یو طالب ما ته وی نسوار به پکې ملاویږي کنه په جنت کې دا طالبان کله نسوار مسوار کوي چونډی واچی تاسو ملکه نسوار اچوئ نسوار ما اچوئ ښه او ماته پته ده چونډه م را پړسولي نسوار ما اچوئ ښه شی نه دی نو ته مونږ طالبان هم کله کله نسوار ما ته یو ځل یو طالب وی ته واچوه چې پته راته ولګي مې څه پته به راته ولګي دلا دغه عمر ډېره زمانې خبره ده یاره وی ته واچوه یقین په خدای کوئ چې دې کې کمزور دی نو دا په بل شي کې نشته دا موږ نه اچو داسې کتاب بل خوند درکړي چې دا مې ته راوړه یو چونډی به ور واچو یا صاحب چې چونډی مې دې شونډه کې واچول داسې په ځمکه ناستوم او مفتو کې تاوېدم یہ سر میں چورلک وی کله با خی طرف تو شمو کله پا گز طرف از داغا میں کلک نی ولی وا اکٹو میں کدا کٹ تاوی گی خو کٹ نہ تاوی دو تو پا کیسے بیسے تاوی دن او شنڈا میں دا سے سوا دا دا سے چی بیا میں اغر دل پا شگو میں دا شنڈا وینزلا او الٹے را بانی یقین پا خدا کو لگی دی دا سے خطرناک شیر ہے میں خدا ظالم ہوں خوب اس وجل میں نہ داڑوں بے زلے اور دا بد پاوا کی پاوا میں بس کہ کٹ میں نو نہیں بولے نو پاوا تا وے دم نسواریا پکشتا کر نو ہی نسوار ب جنت کی ملاوی گی کہ نہ ماوے نا جنت کے نہ نسوار ڈبلے نشتا نہ پکے تما کشتا جنت کے نسوار سکے نشتا پکے صاحب نسوار جوڑی کی دا تماکو نہ جنت کی تماکو نشتا نسوار جوڑی کی دا اری نہ جنت کی ارا نشتا نن سبا خلق دیر پا مس نسوارو کلا بادام و غزا نہ چاہیے میں خدا دے بے خوبا سا دا بادام نسوار دے پلار لورگا چی وی خورو چی دماغی پی خشی پا دی مردارو کتا دا چھے نسوار پاکی دا پاکی چی ہو رہے ادھے پیو شرم ہو لہا بادام ہو دا او سو کے لا پس پی مو کیا چاہیے میں تب ہوئے کہ نہیں زعفران و مشک و غمبر دی جتے پس پی مو کیا چاہیے دا اس پی میں اس تا دا نسوار و خٹکن ہے رسا دا ما چھوئے خشی نہ دے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اخیری عمل گورے میں سوا کو خوا عائشی بی بی سینے تے ڈڑا والے وان او دیکھ عبد الرحمن دا ابو بکر صدیق دوی دا عائشی بی بی رور رانا نوات مسواک بستاراو عائشی بی بی تے مسواک واقعی حضور پاک مبارکو مگا مسواک مگے خلبم صفائی پاکا بی بوئی بنا کئے او نسوار چی سوکا چاہیے لکا گوری دا ما خبر ٹولی دا اسلاوی خپکے گے بنا خوا دو خو ٹولی اگا خبر کم چی ساسو پی اسلاو شی نسوار چی سوکا چی دا خلین پینو جامو والا تا مخامخ مدرے گا کانٹو شدیو کا غلب بدلول جامی رنگ کری اور رشتہ آدھتا بے نو خشین نو ہی نسوار با ملاوی گی ماوی نا پا جنت کی دا نسوار اوڑا بلے نشتا وی قرآن شریف کی چاہ اللہ فرمائی وَلَهُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِ أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ جنت کی چاہ سغوار اے غب ملاوی گی جس سے دی ذلو کی تیری گیا با ملاوی گی نو کہ دا دنیا یا نسواری دے گا ہوئی چیزا مال نسوار پکار دی نو بیا اللہ خوئی چیزا غوالے گا با درکو ما نو چیزا نسوارو غوالی خدای بے ورکی که بے نورکی ماوی یادو ساتا دا نسوارو شوق با دا چاپڑکی نرازی نسوار بسو کڑو غوالی نا نا نسواریانو نا با نسوار خدای ییر کیڑو ختم سگرٹ والا با نا سگرٹ خدا ایر کی او دا چلم والا نا با چلم خدا مکمل ایر کی دی بارو نسوار او چلم او سگرٹ غواری نا دا سر نا